الرحمن الرحیم د خوشحال هاستل د ټول انتظامیه ملګرو ډیره زیاته مننه کوم او بیا په 13 زمونږ نثار چاچی د اسلامیه کالج پوهنتون په میتھمیټکس کې ماسترز کړی دی ځوان دی او ایجوکیټډ دی دغه هاستل نن سبا وارډن هغه دی خوشحال هاستل په نوم باندې او د دې تر څنګه منظور زمونږ د وزیرستان د سیمې د پښتنې سیمې یو ډیر ښه ځوان دی او دا داغو ملکیت دی داغو ځای دی دغه دواړو ځوانانو په ګډ زیار باندې د یو بل سره مرسته هم کوي دلته یو نظام را شروع کړی دی د هاستل په شکل کې او بیا یو خو دې نوم ته ډېر زیات خوشحاله یم چې دا نوم یې خوشحال دی او خوشحال موږ او تاسو ټول پېژنو چې یو ډېر ستر زمونږ مبارز زمونږ ادیب زمونږ شاعر طبیب او ښکاري چې څومره د هغو صفتونه شي هغه کم دي او څومره چې موږ په چاپرچت کې ملګري ناست دي زه نزار رو ته دغه باور او دا ډاډ ورکوم چې دا وړې وړې هلې ځلې دا واړه واړه کاروبارونه یقینا چې دا د پښتون وطن په امن په سوکالۍ او خوشحالۍ باندې تمامېږي زه دغه ټولو څیزونو ته نزار جانه په دې نظر باندې ګورم چې یو خو ایجوکیټډ ډاډ په کار ده چې بزنس ته هم راشي من کې دا غټ غضب دی چې ایجوکیټډ خلک چې کله تعلیم وکړي نو بس په ډیګري پوګ کړي او یوې دروازې لځي بلې لځي هغه وشي زه به خامخا نوکري کوم دا خبره د ټول ملګری ووري د ایجوکیشن بالکل دا مقصد نه لري چې ته خامخا نوکری وکړي ایجوکیشن یو لار ده یو ویژن دی یو ویزډم دی چې دا تا ته په ټولنه کې د باعزت ژوند تیرولو یوه تګلاره درکړي هغه که ته بیا بزنس کې هغه که ته بیا نوکري کې هغه که ته بیا سپورټس کې هغه که ته بیا آرټیسټ راځي هغه که ته بیا رباب غږی که څه هم کې په باغې کې د یو درنوالی باغې کې د یو ډیسنسي او هغه دی د وطن د کائنات د چاپرچل په ګټه باندې تمامېږي د خوشحال هاستل ټولو ملګرو دغه ګیر چاپېره چې ناست یې رښتیا خبره خدا ده چې د ژوند دپاره د ټولو نه غټ موټیویشن چې دی نو هغه مرګ دی مرګ هر وخت دا وایي چې ته به یو ورځ ته فانی ته به یو ورځ مرې نو زه دې ملګرو ته خاص دا کوم چې مخکې له دې نه چې مرګ موږ له راشي یو کوټلی حقیقت راځي چې ژوند وکړو او ژوند په دې باندې کېږي چې موږ دې په هر ممکن حال کې د موږ دغه کوشش وکړو چې موږ د انسانیت لپاره کار وکړو او بیا په 13 هغه خلک چې هغه دردېدلې دي جړېدلې دي زمونږ د وطن دي د هغو د سوکالۍ دپاره کار وکړو خبرې ډېرې نه اوږدو ما ملګرو نه به څه شعرونه هم واورو راشد خان راشد راسره هم ناست دی په آخري خبره مې دا ده چې د خوشحال هاستل د زیار ته زه په ډېر درون نظر باندې ګورم او ځکه ورله راغلو چې ایجوکیټډ خلک دي دی یو خدمت هم کوي د هغې سره یې ځان له وړوکې بزنس هم روان کړی دی په دې سیمه باندې دی مثبت بزنس زیات شي ځکه چې دلته به کوک هم پوښتنې دلته به سویپر هم پوښتنې او موږ به دغسې امپلایمنټ کریئیټ کړو هغه خلک چې محرومه دي مارجنلایز دي که هغو د رزق روزۍ درک منګولو به هغه احمد منصور صاحب وایي چې پلار مې افلاطون نه و خو ویل به یې خېټه غزل نه غواړي ډوډۍ غواړي ډوډۍ ډېره زیاته احمد ده زمونږ سره راشد خان یو ځوان دی او یو کلام ویل غواړي او به دغه کلام وور خو تاسو غزل لږ نزدیکی دی بخنه غواړي روان چی तर संगा स्थले स्थले ये जाना ना तो संगा द बाबा द खारवान गले ये जाना ना तो संगा द बाबा द खारवान गले ये जाना ना आहा खबला न तो खुले दसरो स्पिनो ना डके आहा کابلا نو تو کله دس روز پینو نا ڈکی داز کا وار پوار دے خلکو وڑے یہ جانا نا تسنگا د بابا د کاروان غلے یہ جانا نا دس پینو پو د سپین پانزه شرنګا چیر او ویخ نکړي د سپینو پو د سپین پانزه شرنګا چیر او ویخ نکړي خپان شي خوتا چی لکمړې ی جانا نا افغانا
دامنم چې ته زما د زړه افسرې افغانا دامنم چې ته زما د زړه افسرې خو ته هم ګورې بېلما نیمګړې یې جانا درمونو په خوشاله ستل کې شهزاد لکه د شاهزاده هغه مونږ سره ناست او په دې ټولو منډو کې دا هغه یو لوی ونډه ده نو شهزاد جان ته هم د خپل زړه خبر را سره شریک کا هسې نه چې بیا وایي چې جوړ دومره راغلی او زړه مې ډک پک پاتې شو ارشاد تاسو ټولو دې خوشاله ستل کې بل څه کار هم کړی دی او په څه زما غزل ما چرتا پلاسو کی ستارہ استے دے کما چرتا پلاسو کی ستارہ استے دے اللہ رن دخ پلی برخی کارخ استے دے رن کارخ استے دے ما ستارہ استے دے اللہ رن تخلی برخی کار غیزے دے رن کار غیزے دے ما ستار غیزے دے رن کار غیزے دے پردی جامی گندل زماد دورو کو دخمنی پردی جامی گندل زماد دورو کو دخمنی پردی جامی گندل زماد دورو کو دخمنی ما ټول مرد مور مشین لتار غیسته دے ما ټول مرد مور مشین لتار غیسته دے اللہ رن دخ پلی برخی کار غیسته دے رن کار غیسته دے ما ستار غیسته دے رن کار غیسته دے دمی سر پا بازار کی پا خائص پند بولی وا بازار کی پخائش بند بولی وا دمی سر پا بازار کی پخائش بند بولی وا مانم پا کی دخ پل افغان پا جارا غصے دے مانم پا کی دخ پل افغان پا جارا غصے دے اللہ رن دخ پلی برخی کار غصے دے رن کار غصے دے ما ستار غصے دے رن کار غصے دے کما چرتا پلاسو کی ستارہ خیستے دے اللہ رن دخ پلے برخی کا رخیستے دے رنے کا رخیستے دے ما ستارہ خیستے دے رنے کا رخیستے دے کلام دومره په اخلاص دومره په سپېڅلې جذبه په مینه وې چې یقین وکړه دومره په مینه دا ما لیکلی هم نه وګوره ډېر په مینه باندې ډېره زیاته مننه کوم راشد خانه دا خو زمونږ کیتی پیتی کشرانو اوس قافلې دې بې خطره درومي مونږ په لار کې مشالونه وو په خوشاله ستل کې هم مشالې بوتاله له سره وړي دي راشد ډېر خوشاله شوم دا کشرانو اورې دې نو ډېر کلی کلامونه وي بس په مشالانه ورو سا کلامونه وي او ډېر کلی هم وي زبور سره څو شیرونه کوي ځوګ دارے راند جون
بهار اغسته اها ډېر ښه ځای نه دی راغستې دی ښځه ما د خپلې ځوانې ډېر है जाना न तेरी की।